دا خو نن سبا عامه خبره ده چې بس د لویو وړو په خوله کې یوه وار راغلی د ګون آواز ګو. نو خلکو ماته هم پیغور وکړو چې یاره تم خامخاصه جوړ کړه. نو ما ته جوړه کړه مین نه پاسې کور سه نه وخل غواړي په لرګو ګون آواز ګو ګون آواز ګو. راځئ چې دا ګنجې سرور له اډو په غرګو نو ګون آواز ګو ګون آواز ګو. عوام رشو د لوګي هم اوګي دي هم تګي عوام رشو د لوګي هم اوګي دي هم تګي. او په خپل غواړم د چرګانو په ډونګو نو ګون آواز ګو ګون آواز ګو. عمران او قادری خیخ خپل بادری عمران او قادری خیخ خپل بادری. نولې سملې کې به د چرګې په اګو نو ګون آواز ګو ګون آواز ګو. جلسوی کو جلس راج مشیولس جلسوی کو جلس راج مشیولس. نو نواز او شاباز واړ ور تنویلی بیسل گو نو گو نواز گو. منور پیا دن راجی کم دا دیر دا